کتاسم د یوټیوب د شارټس نه پیسې ګټل غواړی یو ناشنا طریقه درته درخېما په دې طریقه تم ګټلې شي تاسو ولر چې انستګرام تا یا ټیک ټاک تا الته تاسو شارټس ویډیو ګان ډاونلوډ کړئ د فټنس دغه ویډیو ګان به تاسو روزانه خپل د یوټیوب شارټس ته اپلوډ کوئ کله تاسو ډیر ویوز راتلل سٹارټ شي تاسو پر خپل چینل انالیټکس ته لاړ شئ تاسو ویډیو ګان په کم مل کې زیاتې کتلې کیږي بیا به تاسو دغه مل په باره کې سرچ کړئ په دې مل کې د ټولو غټ ای کامرس ویب سایټ کم یو دی هغه نن تاسو فټنس ریلیټډ کم پروډکټس دي هغه افیلیټ لینکونه به رخلې او په خپل کمنټ کې به پین کوئ نو که تاسو په ویډیوز باندې ډیر ویوز راځي خلک پر دغه لینک نه پروډکټس اخلي او تاسو به د کمیشن ملاويږي دغه شنه انفارمیټیو ویډیوګانې زرو ځانه خېجو که تاسو ما آی ډی نه فالو کړئ خامخای فالو کړئ